ما پخوا نه عادت کړی جانان ګډ وډو ما پخوا نه عادت کړی جانان ګډ وډو او چې خوړل مې په بسکټ او مټیان ګډ وډو او ولنګي چې د اشنا اوبه دي نو دی خوړلي دي مانټې او سیوان ګډ وډو ما پخوا نه عادت کړی جانان ګډ وډو چې خوړل مې په بسکټ او مټیان ګډ وډو اننګي چې د اشنا اوبه دي نو دی خوړلي دي مانټې او سیوان ګډ وډو دی خوړلي دي مانټې او سیوان ګډ وډو او کنډولي په لاس ولاړې میخانه کې ما لیدلي قاضیان او شیخان ګډ وډو او هندو غټه غوښه خوري د یار دپاره ما خوړلي دي شومدې او کبان ګډ وډو یارانه کې شلتالو شوی متل دی خو زما نه غواړي شلتالان او توتان ګډ وډو یارانه کې شلتالو شوی متل دی زما نه غواړي شلتالان او توتان ګډ وډو او زه شاعر اقبال چې ښکلي چرته وینمه نو په ما راشي خاپیري او پیریان ګډ زه شاعر اقبال چې ښکلي چرته وینمه نو په ما راشي خاپیري او پیریان ګډ وډو یو قطعه ده یا ځمکه شوه اوچته او یا اسمان کې فرق راغی یا ځمکه شوه اوچته او یا اسمان کې فرق راغی او یا زه پکې ډېر تنګ شوم یا جهان کې فرق راغی او دا مینه محبت راته سګک غونته ښکاره شو دا مینه محبت راته سګک غونته ښکاره شو یا زه په مینه مو شوم او یا جانان کې فرق راغی بله قطعه ده بدنیتی چې په کوم کلي کې پیدا شي بدنیتی چې په کوم کلي کې پیدا شي نو په هغې کلي کې دوه اخترې راشي او د روژې میاشتې ته هر یو سړی ړوند دي د اختر په میاشت کې ړوند سړی بینا شي نظم دی ختمه شوه پښتو زمونږ ډېره بېارزي شوله اوس لږه شان پښتو ده باقي ټوله انګریزي شوله ټوله انګریزي شوله ټیټر دی په انګلیش کې دی دوی واړه موټر وایي موټر دی په انګلیش کې دی بال وایي په سوک باندې کټر دی په انګلیش کې دی لخته د لرګي ده د انټر دی په انګلیش کې دی مشر په وړو کې منیټر دی په انګلیش کې دی مونږ ورته بنین یو سیټر دی په انګلیش کې دی سم نومې طبیب دی خو ډاکټر دی په انګلیش کې دی نو په دې کې د پښتون پښتو سره کومه غمرازي شوله او څه لږه شان پښتو ده باقي ټوله انګریزي شوله او نوم د انګریزۍ دی په پښتو ته ډریور جوړ شه د هغه سره ملګری وي د هغه نه کلینډر جوړ شو چېرته چې رنګساز وي په انګلیش کې ته پینټر جوړ شو وړه شان کوټګۍ وي د هغې نه کوارټر جوړ شو د پاسه اډانه اوس د هغې نه لنټر جوړ شو جومات کې د پریمري شو د مولا نه د ماسټر جوړ شو نو جومات د مسخرو شو مسله پکې ارزي شوله او څه لږه شان پښتو ده باقي ټوله انګریزي او ناس پکې پښتوني نوم د کټ په انګریزۍ کې دی لوبه پې پښتون کوي کرکټ په انګریزۍ کې دی بال او بیټ لاسکې دا ویکټ په انګریزۍ کې دی ګاډي کې سټیرنګ او دا بانټ په انګریزۍ کې دی ختم پې نسوار شوم سیګرټ په انګریزۍ کې دی ورشه په ایرپورټ کې دا پیلټ په انګریزۍ کې دی یو شانتي برمي دي خو ګیرمټ هم انګریزۍ کې دی
د انګریزۍ کې ورته بیټ وایي، ته به پښتون د انګریزي به درته ټیټ وایي. کوم یو شی چې اخلي دکاندار به درته ریټ وایي، په 10 روپۍ به کېږي، په 40 باندې کریټ وایي. نو سپکه د انصاف ټله په لاس کې د قاضي شو او څه لږه شان پښتو ده، باقي ټوله انګریزي. او پخوا به مې سپلی وي، اوس لومړی تپوس د بوټ کومه، اوس هم پښتو کې د انګریز په شان سلوټ کومه. زور مې یو کمیس وي، زه به لاندې باندې سوټ کومه. سم به شرابي شم، اوس لا بعضې وخت کې ګوټ کومه. نو اقبال خدای دې خیر کړي، د پښتو خلاف ورزي شوه او څه لږه شان پښتو ده، باقي ټوله انګریزي شوه. بل نظم دی چې تاریخ لا پېښور ته و پیدا خلک نه به دا موټۍ نه سوکلی شو په ټانګو کې، اوبه به یې ځان له ډنډو نه راوړلې په بانګو کې، او ناوې به پیدا وه یا به یې وړله په زانګو کې. او پڼې به یې د تیلې وي، نه سینډل نه به یې بوټانو. زمونږ مشران به پخوا داسې سادهګان او په یوه او په یوه نیمه به یې د جونې لوپټه وه، کارتوس به یې د غوږین ټوپک په 2 روپۍ ګټه وه. روپۍ ګزمه مارکینو په 15 پاوی لټه وه. د خطې به یې تڼۍ وي، په اوږه باندې ګریوانو. زمونږ مشران به پخوا داسې سادهګان او شل پې لګېدلې د واده چې څه سامانو. په شل باندې جوړه وه چې د شال سبې الوانو. په شل باندې اوږۍ وه، په 40 باندې پیزوانو. په شل باندې 15 وو، ټولې 6 شلې تاوانو. زمونږ مشران به پخوا داسې سادهګان او یې بیا کولې غاښولو سبې کار وو. پړي به یې غښتل چې په باران کې به اوزګار وو. خوړلې به یې سپېرکۍ چې به په دړ باندې بیمار وو. نو په هر کلي بازار کې به د دومره ډاکټران وو. زمونږ مشران به پخوا داسې سادهګان وو او کال په کال به یې جاړ کول، یوه میاشت به یې پریز وو. په هغه زمانه کې دا قانون چې د انګریز وو. په منډه به یې تازي و، د خپو نه دومره تیز وو. د پیر بابا دلبار ته به پیدا تله چې هلکان وو. زمونږ مشران به پخوا داسې سادهګان وو او ترکان به په ترخستې جوړول چې به لرګی وو. کاسه به یې د لرګي وه، که څمڅۍ کې خانکۍ وو. د جام په ځای کنډول نه سیلور نه به یې دیچکی وو. نو تالی به په تالو کې مشهور د کالو خان وو. زمونږ مشران به پخوا داسې سادهګان وو او مشنګ که به مسور پخول به په کټو کې. د هغه چا کډي وو چې کېدل وله پټو کې. د پیو خرڅول نه وشابل به په چاټو کې. نو ساده ساده خوراک کې به د کوچو ډېر شوقیان وو. زمونږ مشران به پخوا داسې سادهګان وو او وربشې زنانه به یې ټکولې په بغلو کې. چاپېره به یې غرمو ته ګرځولې په شکرو کې. میچنې به یې کولې په ډیوه باندې تیارو کې. نو زانګو کې به یې جړل ورته چا چې ماشومان وو. زمونږ مشران به پخوا داسې سادهګان وو او په 2 یا په 3 باندې به په 2 یا په 3 باندې به ښه پیړه شړۍ وه. لونګۍ به یې تاو کړې وه، د زوزې به یې خولۍ وه. روجې دپاره هېچا سره نه داسې ګړۍ وه. نو په ته وله مازدیګر چې به باران وو. زمونږ مشران به پخوا داسې سادهګان وو په 2 یا په 3 باندې به یې ښه پیړه شړۍ وه. لونګۍ به یې تاو کړې وه، د زوزې به یې خولۍ وه. روجې دپاره هېچا سره نه داسې ګړۍ وه. نو په څوک به یې ماتوله مازدیګر چې به باران وو. زمونږ مشران به پخوا داسې سادهګان وو او په موټي کې نیولې شو چې ګیره به یې وړه وه. هفته پسه جامت وو، د دایي څه به یې اړه وه. که شل سیردانې وي خواروا به یې پرې مړه وه. د دې خلکو نه ښه وو هغه وخت کې کنیان وو. زمونږ مشران به پخوا داسې سادهګان وو او د یو څه به کوداله وه، د 2 څه به چاري وه. پټي کې به یې کوله چې بهر څومره خواري وه. د سیل مې به لګیا وو چې په کور کې څه نپري وه. نو یوه میخه به یې ساتلې وه په کور کې. 2 به یې غوان وو. زمونږ مشران به پخوا داسې سادهګان وو
او نه د زنانو په دوپټو باندې شیشې وي پړونه د خانتاو د بېغاړو تریشې وي د تمبل سبېلو بې ویلې نه دا تماشې وي نو تملونه به ډولۍ سره وهل دا بې ارمان وو زمونږ مشران به پخوا داسې سادهګان او د پیسه چې خټکې و په پیسه به هندوانه وه په شپږ پیسې مزدور داسې ښکلې زمانه وه ګاڼۍ به د مزدور دپاره دې کارخانه وه خوشحاله خوشحالي وه نه به غم نه به خفګان وو زمونږ مشران به پخوا داسې سادهګان وو او هر څه به ښه ډېر و ډېره ښه به یې ګزاره وه روزګار به یې پرې روان وي چې د چا زمینداره وه په شپږ روپۍ به اوس ځمکه اجاره وه نو د صدق زمانه وه زه کویم چې صادقان وو زمونږ مشران به پخوا داسې سادهګان وو او سرمن به سوری کړی وه جوړ کړی به شاخیل وو د چت سره به یې لازمن پارکو کې غلبیل وو برګو کې به ساتلې د خاخو سره شپېل وو چې وانې بادولي نوم د هغو بوسبادیان وو زمونږ مشران به پخوا داسې سادهګان وو او ساده ژبه پښتو وه چې حساب ته به یې رقم وی اسپې ته یې بګۍ ویله ټانګې ته به یې ټمټم وی او دومره سادهګان وي چې د سر په در به یې دم وی ارقان ته به یې زیړی وی پرې کولو لیمولیان وو زمونږ مشران به پخوا داسې سادهګان